خالی عنوان نه دی خطو، ټول مضمون خطو دی. نوی مضمون مو ټول غلط دی، د عنوان خبره نه ده، کتابونه یې خطا دي، د ګمان خبره نه ده. دا وطن د ازادۍ ناوې مو ځکه په ژړا ده، دا وطن د ازادۍ ناوې مو ځکه په ژړا ده. بې احساسه تا مو ورده، د پیزوان خبره نه ده. دا وطن د ازادۍ ناوې مو ځکه په ژړا ده، بې احساسه تا مو ورده، د پیزوان خبره نه ده. د وطن معماران ټول مو د خواږه وطن دښمن دي، د وطن معماران ټول مو د خواږه وطن دښمن دي. ضرب د موچي خوندور نه دی، د څندان خبره نه ده. زمونږ ضمیر یې راتاو کړی د غفلت په زولنو کې، د میرا ضمیر دغه نوی تعلیم بند کړی دی. زمونږ ضمیر یې راتاو کړی د غفلت په زولنو کې، په خپل کور کې بندي کړو د زندان خبره نه ده. زمونږ ضمیر یې راتاو کړی د غفلت په زولنو کې، په خپل کور کې بندي کړو د زندان خبره نه ده. دا چې خپل منځ کې لګیا یو، یو د بل سره جنګېږو، په پښتو کې وژل کېږو، د ایمان خبره نه ده. دا سیلاب نری نری لمنو د همت بندونه مات کړل، دا سیلاب نری نری لمنو د همت بندونه مات کړل. بنیادونه مو کچه دي، د طوفان خبره نه ده. لا ملا ختلی نو و محراب د خپلواکۍ ته، لا ملا ختلی نو و محراب د خپلواکۍ ته. مونږ وخت سجدې وکړې، د اذان خبره نه ده. عاشقانو ته جرګې د تعزیت په بیړه وکړئ، عاشقانو ته جرګې د تعزیت په بیړه وکړئ. ټول ګودر سوری سوری دی، د جانان خبره نه ده. عاشقانو ته جرګې د تعزیت په بیړه وکړئ. ټول ګودر سوری سوری دی، د جانان خبره نه ده. زلفي غواړه یې له خدایه په سوالو یې بدرګه کړه، زلفي غواړه یې له خدایه په سوالو یې بدرګه کړه. په قسمت به میلاویږي، د تاوان خبره نه ده. اول زه معذرت کوم، د هر سړي د خپل قوم سره مینه او محبت وي. د یوه قوم په شان کښې یوه قطعه لیکل، یا یوه څلوریزه لیکل، یا څه بیتونه لیکل، د هغې مقصد دا نه وي چې دا په بل قوم باندې رد کوي. خو چونکې زموږ تعلق د قوم مسعود سره دی، د خپل قوم د مسعود نوم یوه ورځ موږ نقشه پیش کړه په اشعارو کښې. لہذا د بهر د نور قومي ولا چې څومره کسون نوسي هغه د محسوسوي نه، هغه ډېر نشته، محترم دي، ډېر عزتمند دي. خو به هر حال هغه زه د دوست په مخ کښې پیش کوم. هسې سوچ مې پرې کولو ترې قصه جوړه شوه، هسې سوچ مې پرې کولو ترې قصه جوړه شوه. د مسعود نوم نه عجب شانته نقشه جوړه شوه. میم یې ګوا په مشرۍ د ټول قومونو اشنا، مسعود نوم چې اول میم درېمي، میم یې ګوا په مشرۍ د ټول قومونو اشنا. سین یې هم په سردارۍ وه قرینه جوړه شوه. عین غیرت دی ځکه ساز کوي بایللی ګوره، عین غیرت دی، غیرت ته نکته شته دی. خو چونکې د غیرت د وجې نه کله کله ورسره خپل اولاد، خپل ورېڼه، خپل ترینه وبایلي، قرباني کړي. په مسعود شی عین دی، غین نه دی، د نقطې وله نه دی. خو دغه نقطه ولې بایللې دو؟ ځکه بایللې دو چې غیرت دی. عین غیرت دی ځکه ساز کوي بایللی ګوره، چې مې ساز کوي ورله ورکړو ترې غوسه جوړه شوه. واوې وفا د ښایستو د ښکلاګانو ډکه، دال په دفاع کې دلاور و چې جګړه جوړه شوه. زلفي دا رنګه تصویر جوړ کړو د زړه په مینه، زلفي دا رنګه تصویر جوړ کړو د زړه په مینه. هر دښمن ورباندې سوځي ترې لمبه جوړه شوه. مفتی صاحب خو خبره وکړه په مشاعره کښې په کوردو چې مهذب انداز شوي، خو د خلکو د جذبات د اوبراولې د پوره کله کله ورلشکي نمکین اشعار هم پیش کول پکار وي. لهذا ډېر په معذرت سره زه د حسن طاقت دغه عنوان سره زه څه اشعار د دوست مخ پیش کوم. ما یې د سترګو اثر نه منلو،
مای د سترګو اثر نه منلو خو چې عاشق مې سور ګریوان ولیدو بیا مې تسلیم کړلو د حسن طاقت چې ټول بازار مې په لرزان ولیدو سمې د حسن تماشې جوړوي که مې په شونډو سور پیزوان ولیدو سمې د حسن تماشې جوړوي که مې په شونډو سور پیزوان ولیدو چې تورې زلفې یې په مخ خورې کړې چې تورې زلفې یې په مخ خورې کړې تورو تیارو کې مې آسمان ولیدو په تبسم شوه بیا یې ماته ووې په تبسم شوه بیا یې ماته ووې لکه چې نن دې دا جهان ولیدو په تبسم شوه بیا یې ماته ووې لکه چې نن دې دا جهان ولیدو زلفي خاموشه ترېنه غلی لاړم زلفي خاموشه ترېنه غلی لاړم چې مې په څنګ کې رقیبان ولیدو زلفي خاموشه ترېنه غلی لاړم چې مې په څنګ کې رقیبان ولیدو د خپلواکۍ لمر د خپلواکۍ په ځلېدو ښکاري انشاءالله خپلواکي راوړو لمر د خپلواکۍ په ځلېدو ښکاري پورته د سپین غر په سر ولاړه ده چغه د تکبیر د امام پورته شوه مسته د سنګر په سر ولاړه ده ای واکمنه زمونږ د امیدو پیره ای واکمنه زمونږ د امیدو پیره هیله د ځیګر په سر ولاړه ده څرپ یې د قدم راغی ګاونډ کې ده د قدمې څرپ یې رسېدلی ده انشاءالله نږدې څرپ یې د قدم راغی ګاونډ کې ده فتحه د خنجر په سر ولاړه ده مور د غلیم بوره شوه نارې وهي سمه د ډګر په سر ولاړه ده سرک د قلمونو د شاعر قصه سرک د قلمونو د شاعر کیسه لوړه د هنر په سر ولاړه ده بیا زلفي مسیده په خندا ښکاري بیا زلفي مسیده په خندا ښکاري پیغله د ګودر په سر ولاړه ده بیا زلفي مسیده په خندا ښکاري پیغله د ګودر په سر ولاړه ده د یار حسن پیغمبر علیه الصلاة والسلام د میژه د توسه د ټول محبوب دی د هغې په د حسن په باره کښې مو څو اشعار لیکلي وي تورې زلفې د جانان مې تورې شپې جوړوي